نو ملګرو اخیر کار د چیر لیفت کم مالک چې هغه گرفتار کړی شو. تاسو دا وخت دغه کم تصویر چې دی هغه کته شي د زمو په سکرین باندې، یعنی د دې مالک وس سه غلطی وانه کزه تاسو ته وی مالک د چیر لیفت دونه وی خراب شوی وو چې کله به هم دې ته سوک خاتن وغه ته بده پته وچایا سه واقع به مخی ترازی، خو دې پیسه توجه هم نه وکړي، یعنی وی زیات تر خلکو دې ته بار بار ویل چې آیا ته په دې خپل کم چیر لیفت چې ستاره په دې باندې لګ نظر سانی وکړه. د دې د کم تارونه چې دي دا هم ډیر زیات خراب شوی دي، خو دې پیسه حمل نه کوو، بار بار به دا چلول جوګاړ به جنګو چایا کار دی او هغه پکېږي. نو اخر چې کوم واقع مخې ته رااله نو هغه هم ستاسو وړاندې و، یعنی پرون چې کوم ورځ په دې باندې ووته ټول کومګ وګورو سوشل میډیا، الکترونیک میډیا، پرنټ میډیا باندې صرف او صرف دغه باز شروع، کم پاک پوچ چې دی هغه پکې هم حصه واغسته، خو د بدمرغه دغو د وس خو ورته نه شمېله چې هغه نه وا، خو داسې څه وجوهات مخی تراغلی چې هغه کم هغه پریشن نه یو ماشوم هغه بچ کو نور چې بیا کم داسې چلو شو چې هغه ماشومان هر څه پکیو، نو بیا دا غځي کم مقامی خلک چې دی هغه په سیراله او کم ته وکسان چې هغه تی نور ویست، نو کم سہولیات لکه مونږه سي بد خبره ده چې لکه یو داسې اټمی ملک وي دا غي سره داسې قوت پاور ور سره نه وي چې هغه داسې ماشومان یا داسې په یو حدیثه کې راشي هغه بچ نکړي دا غي کم لکه دای پکې هم ویل چې د دې کم نن بدایي او سبب په دې باندې کار هغه شروع کو، لکه یو انسان هغه بر هغه په چیر لیفت کې هغه ځانګي او هغه پکې نخته وي داسې قسمه هغه خبرې کیږي. به هر حال هغه کار سو خدا نه وي کم خبر چې هم تاسو سره شریک کاو د چیر لیفت کم مالک ور سره دا بل کم هلک چې دی هغه دواړه گرفتار کړی شوی دی.